ډېر غریب یم. غریب یې؟ څومره وخت نماز وای؟ بچپن نه یم. بچپن نه څه مشکل ده ارته؟ بس مشکل ده، مشکل ده د نګډنګ اوره باندې ګرځم، تکلیف تکلیف ده ډېر. تم مازور اې ته شهروند شوای، روزانی ولی دعا وکړه ګټول ته قبول کا. آمین. منو زوی د شپږ یتیمان دي د موږ سره، څنګه یې؟ تا روزه څنګه تیره دي؟ ور کې څه نشته؟ راولم اوس به واخلې کنه؟ دواګانې پکړې؟ ها. شربتونه به اخلې؟ ها. چورګوړي به هم په اخلې؟ واښې به هم اخلې؟ روژه نیولې که نه؟ خوشحاله ګرځه، یا خو مړه ونسه ته څه شي راغلی؟ ګاډی چلو رمضا بابا کې څه شی میلاو نه شو؟ څومره کسان راغلي وو؟ یو لس زره و. خلکو ته لګوی چې هسې مه راځئ، هسې مه راځئ کنه وایه؟ خلکوبل جوړ کھڑا ابل مونگ دیاڑی ماریو کارو نام نشتا سلامونه. رمضان المبارک ته خپرونی دی او خېګړې به کوو، انسانان به خوشاله وو، د الله خوښې کارونه به کوو، ځکه چې په دې میاشت کې ثوابونه ډبل شي، هم که فرضي وي که نفلي وي، او همدارنګه خیرات او زکات او اتیات هم ډبل ثوابونه میلاوږي. نو موږ هم کوشش کوو چې خلک خوشاله کړو او ستاسو امانتونه ورته ورسوو. وخت په وخت خپرونی کوو او په دې کې موږ پرایورټي یتیم او معذور له ورکو. الحمدلله یو ځلې بیا په دې لنډې کوتل بازار سره لاندې ټنډیل کیو، چونکې بار میرو ټنډیل یا خورام وسط معذور دی را سره، یتیمان دی را سره، لاچار مزدوران دی را سره، او ما سره وی 1,30,000 روپۍ راوړی. مې ما سره کې کوشش چې ګرانی ده چې کم از کم یو خاندان 10,000 روپۍ ورسګي، ځکه چې 10,000 نه بیا کمی ولا کې بازار کې اسم پکې کی، خو کله نا کله بیا موږ کسان 10,000 غواړو را باندې راشي شل، نو مجبورن بیا 15,000 روپۍ ورکړو. په 1,30,000 روپۍ کې د خوګرخیلو یو کینسر خزه دغه 1,20,000 روپۍ ستنې وي، 20,000 مې تیغه لا ورکړي، او 5,000 روپۍ تاسو ته په فوټو کې ښکاري. پرون جمرود کې یو هغه اکسترا یتیم را باندې پروګرام نه راغی، نو 5,000 ما غلا ورکړي، او ما سره دي 1,05,000 روپۍ. نو دا به انشاءالله دوی فی خاندان 10,000 روپۍ ورسګي. حساب کتاب ور کوم، خبر پاس پالیسی ده. 15,000 روپۍ ګلګت نه یو شینوار را لګلی دي، او خيري واتس اپ نمبر یې 819، او په دې کې راته وینا کړې چې 10,000 روپۍ مد زکات او 15,000 صدقه ده. 20,000 روپۍ مال په ایزی پیسې باندې امانت راغلی دی، او هغه نمبر وړي وي، او هغه ځوان خيري واتس اپ نمبر دی 888. او 20,000 روپۍ مرداد خېلو هغه ډاکټر رور امانت ته مخکې متر یتیمان لور کړو، دا 20,000 پاتې وي. 10,000 روپۍ یو کې نه امانت راغلی، 20,000 روپۍ خوګه خېل تاجر دی ماته په بینک اکاونټ را لګیلی، هغه امانت ته 10,000 روپۍ. چارباغ یو تاجر دی او ذوالفقار دکان کې موصول کړي، هغه امانت ته 5,000 روپۍ. سٹار تاجر امانت ته را سره پاتې، دا نه خبر ورکم. او 10,000 روپۍ آسٹریلیا نه امانت راغلی په ویسټرن یونین، هغه مره وړي. او 10,000 خوګه خېل هغه ځوان امانت ته، نخه دا ده چې کاشف شوز سانټر لنډ کوتل بازار کې موصول کړي. او 10,000 روپۍ سعودي عرب نه ماته میلاو شوي، او پېښور کې بیټری والا کزن د اغلې ورکړي، او بیا ما وصول کړي په لنډ کوتل بازار کې. اشفاق بنوري ما سره همکاري کوي، او زور ته گزارش کما بسم الله بکرو کنه. څه مشکل دی تا ته ژوند کې؟ بس ډېر غریب یو. غریب یې؟ ها. څومره وخت نماز وای؟ بچپن نه یم. بچپن نه؟ څه مشکل دی ارته؟ بس مشکل ده، مشکل ده د چې نګډنګ اوره باندې ګرځم،
تکلیف تا نه تا ډیر تم مازور ای ته شهروان شوای روزانی ولی دعا وکړه غټولو ته خدای بغه قبول کا امین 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 تا بل ورست شاونه شو جنادی شه بیا شمه نشو لازم ولول راغله وی ورته راغله مونږ راش ډیرو کنه څومره خلک راغلی وو ډیر مخلوق وو ډیر چې مرته واله نه پیدا چې واله نه قسمت ته اوس راځي صحیح ده کنه منو زه دا شپګی ته مان دي د مون سره څنګه یې ټیک ټاک روزه څنګه ته راګي کور کې څه نشته وډاو دا اوس په واخلې کنه دواګانې پکړي ها شربتونه به اخلې ها چورګوړي به پخلې واخه به مخلې روزه نیولې کنه خوشاله ګرځه یا خو مړه ونه ست ته شل راغله ای مال اس گاډا چلول تا تا اس گاډا چلو رمزا بابا کی څه میلاو نشو څومره کسان راغلی ډیر خلک یو لزر او کنه خلکو ته لګوي چې اسې مراد ځای کنه اسې مراد ځای کنه وایا اسې مراد ته شنار باندې شي مراد ځای نه مانی شي مراد داس بیا مونږه پاتې شو داس بیا مونږه پاتې شو تا تا ولا چې غره مونږ هم پاتې شو څه شایو ولا چې بس غوبل ډیر او تم الله ژوندې لري پوه شو یو بس علي جمعه ورځ ته مانځل خلکو ډیر غوبل جوړ کړه او بل مونږ هم دیاري ماریو کارونه هم نشته وای بل دا ګرانی ده الله دې دام یتیم دی څه لیک وای ما خیر دی دام یتیم دی کور سر برا دی 100 روپے باندې اړې کړې مال څلور نیم 100 روپے راکې څلور 100 روپے زه غوړ کور ساتم په پیسې چې غوړې وېس من بورا نه چې بورا وېس ما بس بس کور خو یو غم نه شل غم نه زی ساتم خوای سات یو زی ساتم پندغه څلور نیم 100 روپے چې بل زیار غړې وېس شایم راته میلاو نه شو مې زمونه خوای به بیا وکړه الله الله دوی خوشاله و الله تان خوشاله چار تر راګې الله یو پس له دوی لا وایې تی مان دي دوه دعا وکړلې څنګه یې ته شایر کړو اچھا ته شای بزان لاخلې اچھا شاہی نے لگا دعا اوکڑا خلق تھا لا سوچت کا دعا اوکڑا عائشہ بش دعا اوکڑا تو دا دعا وکبل کی بچے دا حضرت عمر زوی دای حضرت عمر زوی دای حضرت عمر چھ دای بجلی نی ولای لاستے کٹتے او پلاسٹکی لاستے اور سرا مونگ اور سرا کوشش کو چھ ہر رمضان وقتر کی سپورٹ کو نور محنت کا اوٹل بوٹل مولا کو لاو کڑائے دای او چونکہ کاوی اوٹل یا نو اس روزہ کی کاوی بند دی دای میاش نمون به سپورت کو تاسو نو مې زه تمر بچا لا لا راځه بسم الله بسم الله ته سي اي ته سي اي ويا ته ویل باندې ګردي پرېشن مکړه او بیا تاسو له سر اگر کړو بل پر مات سوار کړې وي بل پر کار پوه شو دوره کا کار شو وس الله صحت راک او وس بال اغه بازار کې بس لازګاړه چلو ما الله صحت تر په چا مدد مون سره کړه او تم دعا وکړه الله دعا وکړه الله اغه دنیا کې بخرا ولي او الله مغفرت نصیب کا چام سره خګړه کوي الله واړه جنتونه نصیب کا مبارک میاشت خو مبارک میاشت الله تیار څخه قبول کړي الله امين امين تیار څخه امين خپل درګه قبول امين سوای خر په مو گزارش چې بازار تر اوسه تکلیف راته کړندی ویل چیر ویل چیر غواړي لګو ګورو ګوري دا دی ویل چیر بازار ته ډیر تکلیف راته دا څنګه ویل چیرې دا کرنٹ واره نه موټر سایکل واره کرنٹ واره زه چې څوک یې اوري کې دي شي لاریا کا بسم الله پرنس را شمع کو نسا ته چې بسم الله الرحمن الرحیم دا څه کار وکړو یو کس دا وکړي زه زو کوم دا څه کار وکړو چې نو نو وزار کوم څنګه په دغه خپل جوړ نو نو وزار بسم الله الرحمن الرحیم خادي په غوښته د ته مزه نه راځي تاسو شته ته مزه دا شقا رسم دبوتانو کہم دا ویلکاستا بی ہم پازاب دا جدائے دا وجلو نوی سخو گوندستا دا کچی سپے شمپا وینا ہیتس میں پکار ندی رحمان تا غواړم دل برا زفدار زایم باقی څه چې ستار زا چې همیش په وګناري د هجران اورم چې همیش په شاشما
وسای ځای وم کته دوستانو دا وخت پرونه کاندیل نه او مونږه کوشش وکړ چې تاسو امانت حقدار ته ورسګي ډبل ثواب لري او الحمدلله هغه خلک چې ګردو کې پرابلم هغه خلک چې یتیمی لاچاری او سره یو پروګرس یې مرته وخوړل چې علاج یې په شوی روغ جوړ شوی او دعاګانې ورته وکړي بل معذوره خلکو هم ضرورت وي ځکه چې هغه نشي راوتی بازار کې کار نشي کړی نو ډیر خوشحال یم ډیر ویاړ یم چې دا میشن دوام لري او زه اکثر یم چې دا میشن ستاسو په مرسته دوام لري او دا کاغذ نوټونه دا بس هسې هېڅ شایب نه دی نن شته سبا نشته خو چې کومې ښېګړې ځان سره پیدا کوي کومې دعاګانې پیدا کوي پروردګار به ټولو خلکو لاجر ورکوي نن ورځې خپرونه وه رمضان المبارک روان دی دعاګانې بارته کړو الله پروردګار ټولو نیکی صدقات اتیات خیرات قبول کا ولای نور غلکلم توفیق ورکشه داسې خلکو سره مرسته کوي چې هر شرطه وي مونږ ته دعاګانې کوي جزاک الله خوشاله اوسئ.